دا وخت په ما ډیر ګران او زما ډیر خوږ ملګری شیرشاه ابشار صاحب سره ناست یم، او داسې ناڅاپي مشاعره بیلیوم تلله او موسم یخ دی، باران هم راکې شوی، موږ به پاپکان هم انجوای کوو او چای به هم د ګوړې څکو، او د ابشار صاحب نه به یو شو تازه کلامونه اورو. ابشار صاحب السلام علیکم ټول ملګرو ته، زما طرفه نیک هیله احترامات او په دلو دلو سلامونه. وعلیکم السلام ابشار صاحب، نوې کلام کلام به خپلو ټولو کتونکو ته ډالۍ کوم چې مننه. زندگی سوا لکه زهر می ترخه تېره کړه، واه. زندگی سوا لکه زهر می ترخه تېره کړه، ما په جړه جړه د ژوند ډېره حصه تېره کړه، واه. او هغه وعده دراتلو وکړه په دروغ باندې، هغه وعده دراتلو وکړه په دروغ باندې، ما پر اختیا ورته په ویخه باندې شپه تېره کړه، ډېر خراب شار شه. مننه. او په موده پس مستر کی پټی شوې لکه خوب می وکړو، په موده پس مستر کی پټی شوې لکه خوب می وکړو، ستاسو د کور سوري ته ما ټول غرمه تېره کړه، واه. مننه. او تعالی ثبوت د وفا نور لدینه صدر کما، تعالی ثبوت د وفا نور لدینه صدر کما، ما درته سو سو زل جانا کلمه تیرا کړه، واه ډیر خراب شار. مننه. تعالی ثبوت د وفا نور لدینه صدر کما، ما درته سو سو زل جانا کلمه تیرا کړه، د خوشحالی نه ګوره دومره نه بلد شوم، ما د اختر خوشحالی هم په چپ خوله تیرا، واه ډیر خراب شار. د خوشحالی نه ګوره دومره نه بلد شوم، ما د اختر خوشحالی هم په چپ خوله تیرا کړه، او چاته می اوف چرته د خلې نه هم وستلې نه ده، چاته می اوف چرته د خلې نه هم وستلې نه ده، ستا د غمونو سلسله می په خپل زړه تیرا، واه ډیر خراب. مننه. ز ستا په غیب کې مړ کېدم زګه پروا می نه وا، واه. زستا په غیب کې مړ کېدم زګه پروا می نه وا، د زن کدن سخت می هم خ په مزه تیرا، واه ډیر خراب شه. مننه. په خپل پردی قسم په خدای ابشار کو هنشم، واه. په خپل پردی قسم په خدای ابشار کو هنشم، چاته کول پکارو ما چا د قصه دی را، واه ډیر خام شار شه. ډیر مننه. ډیر خوند یو کو او چې بمس کو ته د ابشار سب نو پترنم کم سا ورزګه، چې زبل روز به روان يم کراچي د ابشار سب، زما ډیر غټ ارمانو چې تاسو سره مخامخ کینو او تاسو نه پترنم کم سا ورو ترنم خو با زما خیال دی چې را ګوره کو کړې شم یو سو کړې لګي. چی د مور د خلې دوار تا میلاو شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا، چی د مور د خلې دوار تا میلاو شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا، ستارات لو سر وجود کی مسار آغه، ستارات لو سر وجود کی مسار آغه، مڑکے دا مخو ہوا رات ملا شوا، دموسا دلا سمسار رات ملا شوا، چی دمور دخل دوار رات ملا شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا، واه. در کته نشم سترګي می شرمېږي، در کته نشم سترګي می شرمېږي، ستا د سترګو نه حیا را ته میلاو شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا، چی د مور د خلې دوار تا میلاو شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا، نور سنا غواړم چې تا را ته میلاو شي، نور سنا غواړم چې تا را ته میلاو شي، داسې شوا لکه دنیا را ته میلاو شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا، چې د مور د خلې دوار تا میلاو شوا، د موسا د لاسم سارا تا میلاو شوا.
لویا خدایا دا پکم گنا کڑے گم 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 داد کم جرم سزا رات میلا سمساد سمسار میلا شوا چد مور دخل دوار میلا شوا دمساد سمسار میلا چیمی صبر پر قسمت اکڑو ابشارا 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 پتیار کے ہم رنا رات میلا دموسا دلا سمسار میلا اشوا چدمور دخل دوار میلا اشوا دموسا دلا سمسار رات میلا اشوا واہ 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 ڈیر جات